کار کول مهم دی بے کتابا، باید یو کار ولری هر څنګه چې پی دا چې زه نور کارونه هم لرم څوک نه پوهېږي، خو پرېږده چې خلک ما د کبابي په نوم وپېژني. څوک چې نه پوهېږي هغوی دې نه پوهېږي. تا څه وایې نو سمه ده بابا. دلته وګوره، دا مې په ځانګړي ډول راغوښتې د نن شپې لپاره. نن شپه زما شپه ده، د دې په لیدو سره ډېر خوشحاله شوم. ډیپو ته لاړ شه نرش بابا، ځانګړي ډول او د امنیت کسان به هلته وي. هیڅوک له یو بل نه خبر نه دي، ته به خپل کار وکړې. ژوندی اوسې بابا، ژوندی اوسې. پوهېږم چې اوس یې وخت نه دی، خو فکر مې وکړه چې زه یې نور نشم زغملی. جانسو، له ما سره واده کوي؟ څنګه وو؟ والله چې ښه وو. که دې وړاندیز په وخت کې ورته په ګونډو شي ښه به وي. هسې ډېر زیاتی نه کېږي. راغله ته لاړه شه، درکوه. بخیر راغلی. څنګه یې؟ خوشحاله شوم چې راغلی. څه څکې؟ بخنه صبر وکړه، زه دومره وخت نه لرم، میره غواړم. بخنه غواړم، بخنه غواړم. ته ښه یې؟ ګوره جانسو، اصلي موضوع ته راځم. چمتو یې؟ سمه ده، خبره مې اوږدوه. لومړی مې چېرته ولیدلې؟ نه پوهېږم چېرته. اوس مې اته رانغی. د سیبودی په کور کې. هو هماغه وخت مې خوښه شوې، زړه مې په ټکان شو. ومې ویل خدایا دا څومره خوږه جلۍ ده، ماشاءالله. کاش ماشومه وای چې لوبې مې درسره کړې وای. ښکاره ده داسې مې ونه ویل. دا زه څه وایم؟ له ما سره واده کوې؟ غمای نه لري، غمای وړوکی دی، خو که په ځیر سره ورته وګورې ښکاري. تنخواه مې لږه ده، څه وکړم؟ پاشا دا ته څه وایې؟ زه چټیات وایم که نه؟ پوهېږم، فکر کوم بریالی نه شوم. خیر دی، ما وبخښه. کار ده چې تمه دې نه درلوده. کیدای شي پخوانی ملګری دې نه وي هېر شوی. فکر مې ونه کړه. ګوره ګوره ګوره، ما دا ګوتمه نه ده راویستلې. تا ته مې د واده کولو وړاندیز هم نه دی کړی. دلته هیڅ نه وي راغلي، سمه ده؟ پاشا پاشا
راشه راشه دلته کینه. په فکر کې مې ګډې وړې خبرې ګرځي مده. خیرت دې مشره. خائنان دا هیواد هیڅکله هم په ارامه نه پرېږدي. څوک خائن دی څوک هیواد پاله دی معلوم نه دی، د ټولو فکر ګډوډ دی. یعنې ته څه وایې؟ حالت خراب ښکاري ملا. د هیواد دښمنان په ارامه نه کېني، غواړي چې په هیواد کې ګډوډي جوړه کړي او دولت کمزورې ښکاره کړي او خپلو موخو ته ورسیږي. مونږ باید هوښیار واوسو، داسې نه چې په ځانګړې ډلې د خیانت کولو تور ولګېږي. پام کوه څه چې کېږي هغه کېږي مشره. دا خبره دې سمه ده، خو مونږ ټول باید قوي عزم او اراده ولرو ملا. څه پوه شوې؟ ما خو درته وویل. عائشه ګله راغله. په خیر راغلې عائشه ګلې، کېنه مونږ سره چای وڅکا. نه نیسکم ژوندی اوسي. فکر کوم چې له ما سره کار لري. په موټر کې لږې خبرې کولی شو؟ ښکاره ده، وروسته به خبرې کوم. پاشا زر کوه، راځه زر کوه. نه پوهېږم، وډار شوم. په هر ډول عملیاتو کې برخه اخلې ټپي کېږي، بمونه چاودنه کوي. نه ډارېږې پاشا، ته له ما نه ډارېږې؟ دا یو بل شی دی، د مرګ ډار غوندې دی، د ژوند ډار دی. کله چې څوک خوشحالېږي داسې کېږي. خوشحالیگی تا پر اختیال ما سره مینه لره؟ اونو دا گوت ما میوالی تا تا خیسته دا، خوکتا چم تونه یه چاو وایا که هیر کرده دی اونو غصا ازا پتا ما کیگا دول عمر پتا ما کیگا تر څو چې ته چمتو شې. ګوره پاشا، نن مې له چا درنه بښنه وغوښته. د ناشاد شاه هېڅکله هم نه پرېږدم. خو فکر کوم چې زه هم غواړم یوه کورنۍ جوړه کړم. ګوره د چتن غږ دواړه یو ځای اخلو. له تا سره ژمنه کوم بسنه کوي او فرصت راکړي. Thank you.
فکر کوم چې کومه مهمه مسله ده. هو همداسې ده. په مسلې پوهېږم. څه ده؟ شهناز. د شهناز مسله ده که نه؟ هو بیخي همداسې ده. دا تاسې څه وکړل؟ ها ما څه کړي یا شکولي؟ تا هغې ته لېوالتیا وښودله. د څه شي لېوالتیا؟ خوښه شوې دې ده. الله الله، په مینه ورسره خبرې کوي، داسې خبره ده کیفه. ته لیونۍ شوې یا شګولې؟ ها هو لیونۍ شوې یم. هغه جلۍ مې لیونۍ کوي. دا چې هغې جلۍ ده ته څنګه وکتل زه پوهه شوم. قسم کوم چې د دې کار پایله به ښه نه وي. زه پوه نه شوم چې ته ولې ماته ګواښ کوې. د انسان غوندې ووایه څه ستونزه ده. ښکاره ووایه شګولې، ته غواړې څه ووایې؟ جواب نه راکوي؟ هو ښه ده، ښه ده، یعنې جواب راکوي. دا دې درمې کې که نه؟ څنګه دې راکړه؟ ومې ویل چې له ما سره واده کوې، بیا مې وویل جواب نه راکوې، تا ویل هو. زه له تا سره واده کوم. ښه ده، ښه ده، داسې چې ده نو زه ځم. صبر وکړه، صبر وکړه، کښېنه. خویا ما خبر دادم. تا نش پس لخ پلو کسانو سر پا عملیاتو که برخ اخلم. حالت لک خراب دی. انشالله و بکولشم چه روغا پاتشم. ده تشوی عملیات بکر نخوارم نشم ویلای. مون همه و عملیات تر سرکو. یعنی نش پا مونگ دوارو تا دیره گوه خون کش بده. گوه خوار وقتوی که چی ریزه روغه پاتشوام ورندی سره هوایم. که زه روغ پاتشوام زه تالسی بونه غوارم ده مشر پواسطا. هم دا اوس نه د حق وبخښه، سمه ده؟ بخښلی مې دی، ته یې هم وبخښه. بخښلی مې دی. خدای پامان. خدای پامان. هغی جلی تا پام کوا. وای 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 جوان دی وسی دیر خواه خبره دی وکڑا. وای سو شویل خواه خواه دی نشوا خواه خبره میو نکڑا. تا عایشه گولی زما پاڑا سو فکر کوی، یعنی تا فکر کوی چی هر انجلی کولی شیز ما زده لاسته راوڑی؟ ها نگرانه دا سه هم نده. سامه دا چی غیه و بد انجلی نده، خکولی ده، جذابه ده، او خیاره ده. دا ته څه وایې؟ ها بی شرما بد سترګې. یعنی ته څه کوې؟ زه له تا نه کرکه لرم. څه لیونۍ یې؟ جذابه ده. زرکوه ښکته شه. ټوکې مه کوه، ولې ښکته شه؟ وایم ښکته شه. زرکوه ښکته شه. زرکوه زرکوه ګوره، که زه لاړم بیا نه راځم. دروازه بنده کړه. جذابه ده. زه هم له تا سره مینه لرم. Thank you.
ورسیدو آغا لشان است طول چند تویو طول ما تا وقشی ننش پا مرکی دلشتا خو گردی دل نشتا سازمان تا باید یو نهیری دون کهی سبخ برکرشی پوشوی پوهشوام او هو دا مرکولو واک لاکیف سردائی دا خبر لکومش با؟ ارورا زفکر کام نکا چه اغل شهناز پتا دیر باور لاری دیر زیاد ریختیاوی ارورا غلیشه از هموه سامده ملگورو سامده دا خبری پریک ده زرکوی زنو نپت کئی آشا گولی تو ماسر راشو از هم دست خایم یعنی سنگه سهم دلتا پاتی که گم صبر راکی خدای ازر کوی رازی رازی صبر راکی خدای نشپا مکتا تر طول مهمش پا نملگرو زو مکتا حسو پایلتا لگ وقت پاتی جانباز با هم دلتوی مکتا غنی سوزو تاس پوشوی جان سو تا هم دلتا پاتی شا ملگرو تاس لما سر راشی از هم لتا سر دان امر ممت اکرارا با سمد امر سب برکا برکا گرانا نازوالیا چندوی گرانا نانشپالا تاسر دیر که وقت روام گرانا ها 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 بابای دوی هم راورا سیدا دامنیت کسان هم راغ لار آقا هم ده سازمان پا جمع که هر سبیخی سم رواندی هوا هم صافه دا گورا چه دلتا چوک چکوی ده سازمان کسان راغ لل دیر خواه تر سوچی جان باز نومه کس نوی پیدا شوی پتا مکیگو سمادا سمادا ملگرو دی امر کولو واکز ما دی تر سوچی جان باز نومه کس نوی را پیدا شوی پتا مکیگو الا الا مانو سو ویل دا مهمه نده دا چه چاو ویل دا مهمه ده پوهشوی ملگرو که غواری تاسننش پل گارام وکه خبر خرابه ده داید خیر کی سمده هرسه ده کنترول لانده دی ملکورو ستونزه نشته ستونزه نشته هرسه سم رواندی آقا جان باز نوچه شو آخر هم راغی چه ده کرزر خلاشی؟ یو چوگ را آغای لکه چه جان باز دای ملگو رو طول چم تو باوزی مونگ چم تو یوتان ایخ نمکوا چم تو یو رو را دیر خواه دیر خواه دیر خواه جان باز هو بخیر راغ لی رانده راشا داتا دی
داسې نشي کېدلی. دا خو شیطان دی، په رښتیا شیطان دی. نه دی مړ شوی. یوه شیبه، دا خو چاتن دی؟ د جانسو ملګری دی. خیره دې څه دې ولیدل؟ پېژنې؟ پیسې مو راوړې دي؟ راوړې مو دي. تا اسنادونه راوړې دي؟ ټول په بکسه کې دي. چاته نه زموږ په پیسو یو ښه ځای ته تللی شي. د بیلګې په ډول چیرته؟ د بیلګې په ډول زندان ته. پولیس پام کوه چې حرکت ونه کړي. رازیلا، رازیلا، دې ځناور دومره کلونه ځای هسې وغولولم. بې شرفه، د دې کار سزا به وګورې. لاسونه دې پورته که، تلاشي کوي. امر صاحب دا یوازې نه دی راغلی. عاقفه وروره، ښه وخت دی، پایله وایې. هو رښتیا وایې، به هلته ټول چمتو یې؟ زر کوه وروره، موږ چمتو یو. سمه ده، زر کوئ ملګرو. پاشا پایله وایې. پام کوئ ملګرو، مېلمانه لرو. پام کوئ ملګرو، پام کوئ ملګرو، ټول وولی، پام کوئ. بلته سمه ده وروره. خیر کې لکه چې سازمان له عملیاتو نه خبر شوی. دې کار ته وګوره، دوی یو بل سره وژني. د ګیم غوندې لوبه ده، ډېره په زړه پورې ده. کارلوسا ورورا، پام کوئ، پام کوئ. واشانو، واشانو، موږ مستړي کوي تاسلم شوی. څه دې وویل بالتا؟ ها دوزم، صبر وکړه. ها واشانو، ورورا دست نه چې مون ختم کی. دست چې دنو اجازه نه ورکوو. زر کوئ زهام، واشانې ځانونه نه ښکاروي. واشانو ورورا، وړاندې ورځو، ټول ختموو. صبر وکړه، چټیات مه وایه. که په سر یې وویشتې او هم ژوندی نه پاتې کېږو. دا سم فکر نه دی. دا ستا کسان دي، پست انسانه. زه پوهېدم چې ته موږ په کمین کې غورځوې. واشانو، پام کوئ، تکړه کسان دي. دا باید له موږ نه بو نه ځي. هرې خوا ته پام کوئ. واشانو، عاقفه، خواره کېږو. سمه ده، خواره کېږو. سیبو، کارلوسا، تاسو شاته لاړ شئ. سمه ده، وشنو.
پاشا تو دې خواته لاړ شه. سمه ده عایشه ګلې، بالتا تاسو له ما سره پاتې شئ. سمه ده وروره. پام کافا دلته بل کاسه مشه کارلوسا کومې خواته دی؟ موږ ته مخامخ ځانې پټ کړی دې بخت کا زه شانه ورپسې ورځم. سمه ده وروره، تا اندېښنه مه کوه، زه یې بوختوم. سمه ده زه لاړم. سیبو مخابره ساده وګور صفه دې ځای حرکت مده کې زړه نه سوزو مولم دې لاسونه دې پورته کې مخ دې را وړه وا چې دوی د سازمان کسان دي. له جامونه یې خو هم داسې ښکاري. سمه ده څه کوو؟ وسله دې وغورځوه، مخ دې را واړوه، مخ دې را واړوه، را واړوه په کراره، مخ دې را واړوه. زر کوم غلی را واړوا، را واړوا، را واړوا. اورورا خدیجه و وای ته دلته څه کوي چلای؟ اورورا تاسو یې پاشا از مغه غوري اورا ته د کسانو شاته غټه ویني. هو ملي دي تا د خخکاری پاشا ته وشتلای شي. آسان ده خو ډېر ګوښول کې کار دی. پام کوه بل چاره نه لرو وروره. پاشا پام کوه. وروره تاسو دلته څه کوئ؟ مون جانباز نمی کس پسر اغلی یو دلته له سازمان سر لیدن. وروره ها خوی ده سازمان کسان ندی چه مون کسان ده یعنی پولیس دی. دست سوای خدیشه وروره زه پولیس هایم بده پو هیگم. پو هیگی؟ یعنی چنگا؟ دا خبری وز پریک دا خبرو کسان ده خبر ورکا آکفا عملی لغوش و لاکفا وروره. خدای ده خیر کی؟ خدای ده خیر کی؟ آکفا آکفا صبر وکای هاگوی پولیس دی. آکفا صبر وکای. ولمیه سمده وی وله شاده شم
شفا زیبو صبر زیبو صبر کن زیبو صبر پولیس دی اخوی پولیس دی باشا باشا پام کو چټس دونه کې اخوی پولیس دی د ویل خدیجه تو وشوال خدیجه خدیجه سیبو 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 ودرګا اورورا سیبو ودرګا اورورا تو وشوال څه خبره ده جان سوم مدل ته ده پاشا اخوی دلته راغلی ول اورورا د توای دا څه نشکې ده لای جان څوم دلته ده رښتیا وای اورورا لبادا مرغا خدیجه خدیجه قربانده شم خرده سرگه ده خلاصه که خدیجه خدیجه سیبو خدیجه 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 زره باید روختون تا بوزه سیبو خدیجه اورورا ملگری خدیجه اورورا تول شهیدان شوی خدیجه جانسو خدایا دا درد با سنگه و از غمان چی سرگه ده خلاصه که خدیجه خدیجه قرده سرگه ده خلاصه که خدیجه دختر الان پرست رو کده خلاصه که اورور ده ببریک ده قربانده شم خوری سر کده خلاصه که سر کده خلاصه که خدیجه سر کده خلاصه که دختر الان پرست رو کده خلاصه که جانسو خدیجه یوازی رو بپنگ دا خدای لده در طرز گشوان بکو خدیجه خدیجه سرگده خلاصه که خیر اده که غلی جان بازا چیرته زه بوه ایتنو تو کی رازا زه تخپل بابا تا بیایم لاس می گونیسا خدا بو میزا خوره اگلی باید شاچاو دارا ورکلا دباید شاچاو دارا ورکلا برورا آکه فرور باشا دامر وکا باشا بباید چیزی بینم اشتلیشم بکارا دا چمون نه پوهېدو دا تا څه وکړل ټول دې ووژل ودې وژل دا څه وکړل څه دې وکړل ټول دې ووژل ټول دې شهیدان کړل
ودی باشه ما نه دای کړای ما داز نه دای کړای ودی باشه سیبو سیبو آرام اوسه سیبو هغه دی واشل زما خور دی واشل دوز شهیدان کړل سیبو دا کومه ګناه نه لري ما ورته امر وکړ ما ورته ویل چې ډبې ته چاودنه ورکړه همدارنګه موږ نه پوهېدو چې هغوی پولیس دي وروره سیبو موږ ختم شو تباه شو د پولیس کار ته لاړ شو چې مړ شم ډېر بخاوي ملګرو ملګرو بې ځایه خبرې مه کوئ قربان دي شم قربان دي شم یو څوک دې څه وایي هلته څه خبره ده پاشا سیبو څوک چې موږ د سازمان کسان ګڼل هغوی پولیس ول هغه نشانه څه څه وایي تباه شو هغه نشانه دلته تباهي رامنځته شوه ډېرو کسانو ته مرګ ژوبله واوښته هغوی پولیس ول خدای دې هغوی وایي څنګه کېدلی شي ها لیلا زر دې پېښې ځای ته امبولانس ولېږه امنیت ته هم خبر ورکړه درکوه زه ځم سمه ده اغلې نه ما ډز نه دی کړی ما چاودنه نه ده ورکړې نو چا ورته چاودنه ورکړه چا ورکړه مونږ ورته چاودنه ورکړه مونږ ټولو مونږ څه ووایو حساب څنګه ورکو اکه فورورې او ته خو ووایا نور نو غلی شي غلی شي ما ډز نه دی کړای پاشا په هوښ راشه